رحمان الرحیم مرا ورجو د ماشومانو طرف ته او بکر دو سره خبرې کو دو نن په گیم چې مصروف دي چټي په وخت ورته سلې ده شغل میله لګیا ده ورجو دو نه معلومات کو او چې مخته کومه ډرامه جوړول غواړي چې صورت حال لا چنه ده السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام سچا الله میچ کو کچرنګ لکه چې په وخت چټي سلې ده نن شا ماشاءالله شا ابوبکر دا لکه فوټبال کوو نن تاسې الی رایسو ایان ابوبکر الی رایسو میچ ختم کو یو منټ رایسو الی رایسو الی رایسو الی رایسو الی رایسو چې لړ مانجلس سره وکړو یاره دا ټول کلاړیانو جانونه را ورسول ابوبکر اینڈ کمپنی ایان ابو بکر محمد یار ټول کمپنی ملګری وهاب رومان تاسو نوې ډرامه کومه ور روانه ده ولې نه جوړو شاہ اچھا تاسو چینل نام کبھی تاسو چینل سبسکرائب کبھی بیا شاہ خپل چینل نام تاسو ورته وشو چې نام AIP School Wines نو ما د تاسو چینل نام په دغه سکرین باندې دو تشکارا کو امید لرم چې مینوال به تاسو چینل سبسکرائب کړي په کوم ټاپک په ډرامه جوړو ابو بکر تلش کی د مینوالو ته وایا کمنټس چې دی ولیکي اچھا مینوال ابو بکر وایي چې دو په کوم ټاپک ډرامه جوړول غواړي نو آدی مورا تا اولی کی بیو انشاءاللہ مورا پاغا ٹاپک باندے ڈراما جوڑو او بل چ تاسو کویل غواڑو گیلا مستا دامین والے پنجابیان والے گورے لائے کوی انگریزان والے گورے لائے کوی دا پشتنو والے نو گورے نی لائے کوی دا خیر والے ووس ووس پہلائے کوی کنا آپا یوٹیوب باندے چینل بیو ٹھیک سلا تاسو یوټیوب چینل اے آئی پی اسکول وائنس با دو اوس اوس انشاءاللہ لائک کئ سبسکرائب کئ وا انشاءاللہ تاسو به ډرامې جوړو تاسو بل دا خبره وکړه چې تاسو دا وایو چې دو په کوم ټاپکس ډرامې غواړي مینوال نو آدې تاسو ته په کمنټ کې ولیکي دا خبره مو وکړه ټیکس لا نو انشاءاللہ مینوال تاسو دو ته ولیکو چې په کوم ټاپکس باندې تاسو ډرامه جوړول غواړو چې دو تاسو ته خاکه جوړه کی او انشاءاللہ دا اصلاحي خاکو دا سلسله به جاری ٹھیک تا کنه صحیح سلام ابوبکر جوڑو بیا کنا